کوم دا دسته موجود خلک دا دومره کمزوري نه دي چې دا د خپله یو مسله حل نکا چې ما مشران خراب نه دي ما مشران نه اهله نه دي صرف قافل دي لږ را میدان ما له مشر لاټري کړې وه راشه مشره ته دریم لاټري وکړه ته دریم دنده اډه روانه کړه چې کوټ په چا په حق کې فیصله وکړه مونږ به ولا ورکړو خو ستاسو معامله به شپږ کال ته اپیل کوم کوم ورته اپیل وکړئ لاس اوچت کړئ چې راشئ سبانه نوې لاټري اعلان وکړئ سبانه په یو بله طریقه له اډې نه کوله وولو اعلان کوټ له څه دي او کوټ چې د چا په حق کې فیصله وکړه ټول قوم به یې انشاءالله مني خو داسې کوم نه کېږي او ته به ورته ګورې نو چې ته د قوم په غم باندې نه خفه کېږي ته د قوم په تاوان باندې نه خفه کېږي په ځایرېدلو نه خفه کېږي نو زه څنګه ووایم چې ته مشر یې دا خو نه ستا خو که ته په دې موقع باندې میدان نه راغلې اسانه خبره وه هېڅ مشکل د غریبو خلکو له ګاډي کار روان کا دې چې کوله ویا او نو کار کوله ریډو موتا هیڅ څه ونه شو بل شي نو جرات تیمو وغره غره او پر اسلام آباد کې خبري شوي ته وخت دی نور مونږ را تاسو یو یو سړی نه پیندا او شپه بچی شوي او دغه مو راپورټ راځل دی د امپورټ ګاډي د افغانستان نه 2,22,976 ګاډي راغلي 537 ګاډي دي په تو کې موږ ټول له کومې چن سو حساب سره پیسې راکړې تاسو ته پته نه لګي نو موږ ته پته لګي موږ خو ګیلتي کې چې ریکار سره وځو ورا دا راټار پورې ریکار ما په ورو ریکار باندې سره وخلې دی کله چې هغه چې پستا خاص ته سیوا نه دی مړی راځي او ټول ته کېږي په کورسې کې خوړیا دا چا نه راځي دا پیسې تا دا دا به ور نه راځي نقصان وکړه دا چې خسر نشته دی او ورته دا ته چې راځي ونه دی او دای چې زاد هر څه کومه تر هغه څه کې مونږه وایو مونږ یاد کړو مونږه تا نه تر خام نه هر په دې روپې هر په دې ډالر چې کې سر کوو ټول پاکستان د تر خام باندې روان دی وڅ تا نه ټیک اس کتلې وڅ کوم یې کړه تر ازي او ور دې کې مونږه تر خام باندې کم سکري ما له خوې قسمي چې تا پرې نه نه ما تاسو ته منظور یا زنده باد نه ګو چې نه غیرت وکړي ادب اول موږ ورته سوالو کولا وای به کو کولا و نه کرا چې موږ فریدو سره کوي زبر طبق یو موقع سم دي چې تر کولا و کړ چې په مړ بکا بچي به ستاره مړ کولا چې په تو ته مو ویل شو چې الله ان شاء الله ار ته مچ دا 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 په کال ولې تیر شو 500 منټو خبره هوا خو هغه خبره وا چې 500 منټو سره سم ته خو څوک ته جوړ کړی کوم کې کلا چې کوم کې او ته یو پیزو منټو سیستم ته څو جوړم کړی چرګه به وکا کنا فیصله به وکا کنا تاسو خو زپوري تاسو خو زپوري خپل مفاد ول لګیاي خپل شی ول لګیاي خپل ځان لګیاي تاسو یې چاله سیستم ورنکو پلاس کوم سیستم چاله ورنکو چې زار دیما او چلی نور کوم سیستم